السلام علیکم مرګرو څنګه یې خیر ٹھیک ٹھاک برابر یې ماسوتن اته بجې دي او مونږه په دې ګراوند کې کرکټ کوو کای نه یو کس نه پلو کو اقبال لاره ته لکه لګړبګلو درغه ځان ساتي ساو د جوړ تنن وته مونږ په دې روډ باندې دي چې پورته روانو نو جمعه ته چورې سو دالته کې ګڼه ګڼه جوړه مونږ چې سي چللې چې مونږه تاسو سو کو نه غلکان ویچره لګړبګلو الکه یو خړو ما په خپل ولدو غلکو او د خپل ول چې چلوه د خپل ول خړو لغه ویو ته مرګر ته مونږ په سکه ته خپل تر وته چې راووتو نو کته به د خپل کې په سیګر دی دوی چې ما څنګه رڼا وکړ نو لستر ګورنا کوله او ما یې کا غره وړو ته میوي چې څنګه په موږ راول په دوم په کومه لک چې ډس کو ما ته رڼا کوله غل په ډس کو په غیر امنډ وکړه اچ به سند دو کو دا جامې ورګه د محمد دی راجا مت الله نو لکه احتیاط کوي ټول ته دا ما خواسته چې لکه احتیاط کوي دا شی خطرناک اونته کړي اسی نه چې چا ته کې مشومان دل وخړې یا چې ته کې به دې به دې دل مشران څوک دا کوي بل طرفه کې شو دا منڈا